خدای دې هسې تنها نه که څوک په غم کې لکه زه د یار په غم کې چې تنها یم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو او محترمو، زه محمد داود عابد یم او ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوی. قدرمنو، ځینې خبرې یوازې د ژبې د سر نه وي بلکې د زړه د درد آواز وي، او ځینې یادونه داسې وي چې انسان په خاموشۍ کې هم جړوي، ځکه چې د علم او انسانیت یو لویه چینه چې خپل پوره شان او وقار سره د نړۍ په مختلفو اړخونو کې بهیږي او بیا ناګهاني هغه صرف په یادونو کې پاتې شي. ژوند داسې دی لکه د مسافرو قافله، څوک ځي او څوک راځي، خو ځینې خلک داسې وي چې د تلو نه وروسته د هغې خالي شوي ځای تر قیامته خالي پاتې شي. هغه ستوري چې ځلیږي په اسمان کې کله راولویږي نو شپه توره تیاره شي. نن در سره د یو داسې ستر او علمي شخصیت په اړه خبرې کول غواړم، چا چې د علم رڼا د دنیا په 4 ګوټونو کې په یو وخت باندې خوره کړې وه. دا د احادیثو شیخ، د اخلاقو مجسمه، د لکو عالمانو استاز او د لر او بر فخر، د اشنغر ښکلا، د دې زمانې امام بخاري او د ستر عالمی شخصیت مولانا حسن جان رحمه الله زونګي، شیخ الحدیث، استاذ العلماء حضرت مولانا محمد ادریس رحمه الله، چې د علم او عمل درس او تدریس او د منبر او محراب یو ژوندی نښه وه. څوک چې د موت العالم موت العالم رښتونې مصداق وګرځېده، د چا تګ چې یوازې د یو انسان تګ نه بلکې په حقیقت کې د یوې علمی رڼا د همیشه د پاره د خاموشه کېدل ګرځېدلی دي. قدرمنو، دا د 2026 کال د مۍ میاشتې 5 نیټه وه او د سحر خوشه 8:30 بجې وي. هغه وخت چې په 400 کې هر څه د معمول مطابق روان و، خلک په خپلو کارونو کې اخته وو، چې ناڅاپي په دغه خاموشه فضا کې یو داسې دردناک خبر خور شو چې د هر چا زړونه یې ولړزول. دا خبر د یو لوی او عزتمن عالم شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس رحمه الله د شهادت خبر و. مولانا صاحب هغه ورځ د خپل کور نه د خپل معمول مطابق وتلی و، لکه د هرې ورځې په شان هغه د دارالعلوم نعمانیوت مانځی په لور روان و، چرته چې په زرګو شاګردان د احادیثو د درس په انتظار کې ناست و. خو دا روحاني بچیان هیڅ خبر نه و چې د استاد محترم هم په دې لار کې د مرګ یو سخت امتحان انتظار کوي. ناڅاپه څو نامعلومه وسلوالو په موټر سایکل سوارو خلکو د موټر مخه ونیوله، او د کمې په وجه چې هغه صحیح حالات هغه په وران حالاتو باندې بدل شو. د ډزو اوازونه اوچت شو او په ټوله فضا کې یره خوره شوه. د موټر شیشې ماتې شوې او هغه د آرام ډکه لاره په یو دردناک حالت باندې بدله شو. ډزې ډېرې سختې او ناڅاپي وي، داسې چې په څو شیبو کې ټول ماحول بدل شو. مولانا صاحب په دې حمله کې سخت زخمی شو او په دغه حالت کې هغه د نږدې اسپتال په طرف باندې روان کړو شو. هر چا خپل کوششونه شروع کړل، خو ولې د مولانا صاحب زخمونه دومره سخت و چې د دغه زخمونو مولانا صاحب دغه زخمونه ونه زغملی شو او خپل رب طرف ته یې سفر وکړ. د دغه پیښې نه وروسته په ټوله سیمه کې سخته یره او خاموشتیا پیدا شوه. خلک ډېر زیات غمجن شو او هر څوک حیران پاتې شو. د دې ناڅاپي پیښې له امله خلک په ډېر ژور فکر کې پراته وو. پولیس هم په دغه موقع باندې زر تر زره راورسېدل او سیمه یې ټوله بنده کړه. خپل کوششونه یې شروع کړل تر دې چې معلومه کړي چې دا دردناک عمل څنګه وشو او دا دومره ظلم چا وکړ. مولانا محمد ادریس صاحب یوازې یو عام عالم نه و، بلکې د هغه شخصیت داسې و چې په خلکو کې د اخلاقو، د پوهې او د اعتدال یو ښکلی مثال جوړ کړی. هغه به تل خلکو ته د یووالي او د ورورولۍ خبرې کولې او دا به یې ویل چې د امت ترمنځ اختلاف نه بلکې اتفاق پکار دی. د هغه په وینا کې همیشه د محبت، صبر او د یو بل ته د احترام پیغام موجود و، ځکه هغه د مختلفو فکرونو او مسلکونو ترمنځ د نږدېوالي او اتفاق ملاتړ کوونکی و. هغه د هغه خلکو سره ډېر نږدې انسان و. د 400 عام خلک به هغه ته ډېر زیات عزت او درناوي باندې کتل، ځکه چې هغه یوازې د منبر عالم نه و بلکې د خلکو د جرګو جنازو سړی هم و.
کله به چې خلکو ته کومه ستونزه مخې ته راله نو مولانا صاحب ته به یې غږ وکړه او هغه به وله د هغه ستونزې د حل کولو لاره را پیدا کړه. همدغه وجه وه چې د خلکو په زړونو کې ډیر زیات ځانګړی ځای جوړ کړی و او خلکو به دې سره ډیره زیاته مینه لرله. د علم سره سره مولانا صاحب په سیاسي میدان کې یو مهم کردار لرلو. هغه د خیبر پښتونخوا د صوبایي اسمبلۍ پخواني غړی هم پاتې شوي و او په خپل دور کې د خپل حلقې د پرمختګ دپاره ډیر کارونه هم کړي. قدرمنو، د مولانا صاحب اثر یوازې په پاکستان پورې محدود نه و بلکې د افغانستان په علمي او سیاسي حلقو کې هم هغې ته ډیر په درنه سترګه کتلی کېدل. هلته د علمي خلکو د مشرانو لخوا د دې د پوهې او د دې د اعتدال ستاینه به همیشه کېده او دې دپاره به همیشه د عزت سترګه باندې دې ته کتلی کېدل. په ټولیز ډول د چارسدي او تورنګزو په سیمه کې د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب رحمه الله یو مضبوط سماجي ستن په شان حیثیت لره. خلک به خبرې ته ډیر اهمیت ورکوو، هغې ته به ډیر په دروند نظر باندې کتل. د هغه په تک سره یوازې یو انسان نه بلکې د خلکو د اعتماد، محبت او د یووالي یو لوړ مقام هم خالی پاتې شو چې درد یې اوس هم خلک په زړونو کې احساسوي. قدرمنو، مولانا شیخ الحدیث محمد ادریس صاحب د 1901 کال د مارچ په 22 نیټه باندې د هجری کال په اعتبار سره د شوال المکرم په 1480 هجری کال کې پیدا شو. د چارسدي د تورنګزو په مبارک او علمي کلي کې د مولانا عبدالحق صاحب په کور کې هغې سترګې پرانیستې. دا هغه کورو چرته چې یوازې د ژوند عادي ماحول نه و بلکې د علم، دین، تقوا او دینی فکر یو ځانګړې فضا په دغه کور کې حاکمه وه، ځکه د دې کورنۍ هر نسل د دین د خدمت او د علم د خورولو دپاره تړلې پاتې شوي. مولانا صاحب د یو داسې لوی علمي کورنۍ سره تعلق ساتلو چې یوازې د هغه پلار نه بلکې د هغه نیکه، بیا د هغه پلار، مطلب وړاندې دویم نیکه او دریم نیکه، دا ټول د دین لوی لوی علماو د خپل وخت د علم رڼاګانې پاتې شوي. د هغه سلسله وه چې د علم ډیوه پکې د نسلونو پورې پاتې شوې وه. له یوې زمانې څخه بلې زمانې ته به دغه ډیوې منتقل کېدې. همدغه علمي چاپېریال اثر و چې د مولانا شیخ الحدیث محمد ادریس صاحب رحمت الله علیه په زړه او ذهن کې هم د علم مینه، د دین خدمت او د استاذۍ جذبه د ماشوموالي نه پیدا شوې وه. د مولانا صاحب نیکه شیخ التفسیر مولانا مفتی شاهزاده رحمه الله د خپل وخت یو ډېر لوی او نامتو عالم و. هغه یوازې یو مدرس نه بلکې د تفسیر، حدیث او د دین د نورو علومو یو ډېر لوړ مقام لرونکی انسان. لوی لوی علماء کرام به د دې د مجالسو څخه استفاده کول او د دې د درسونو هغه جوړوالی او هغه علمي اثر به هغې په خپله جذب کو. ګڼ شمېر شاګردان د هغې د ابتدا نه تر انتها پورې د دین د خدمت په دوام کې لګیا وو. د هغه ترڅنګ د مولانا صاحب مشر نیکه شیخ محمد اسماعیل رحمه الله هم یو ډېر جلیل القدر او باوقاره عالم. هغه د چارسدي د پړانګ په سیمه کې زیږېدلی و، خو وروسته یې بیا خپل ژوند د تورنګزو په کلي کې تیر کړ. هغه خپل ټول عمر د دین تدریس او تعلیم او شاګردانو ته د علم د رسولو دپاره وقف کړی. د هغه علمي مقام دومره لوړ و چې یوازې عام شاګردان نه بلکې د هغه د مجلسونو څخه داسې لوی لوی علما فارغ شوي دي چې وروسته یې د دین په نړۍ کې د خدمت هغه فایده ترلاسه کړې ده. د شیخ محمد اسماعیل رحمه الله د شاګردانو څخه یو ډېر مشهور او دروند نوم علامه شمس الحق افغاني هم یادیږي چې د خپل وخت د لویو علمي شخصیاتو څخه ګڼل کیږي. دا خبره د دې د کورنۍ د علمي عظمت څرګندونه کوي. په همدې علمي فضا کې د مولانا محمد ادریس صاحب ماشومتوب او ځواني ترسره شوه. هغه له ماشومتوب نه د علم سره مینه لرله او د دیني ماحول اثر پرې ښکاره و. د هغه شخصیت د همدې مبارکې سلسلې د تسلسل په توګه ورو ورو وده کوله. داسې ښکاري لکه د علم هغه پخوانۍ رڼا چې د هغه په وجود کې بیا ژوندی شوې ده او همدا وجه وه چې وروسته یې خپل ژوند د دین د درس و تدریس او د خلکو د خدمت دپاره وقف کړ. مولانا محمد ادریس صاحب خپل ابتدایي تعلیمي سفر د خپل آبایي کلي تورنګزو څخه شروع کړ، چېرته چې د هغه ژوند چاپېریال له هماغه وخته د علم، دین او ادب له رڼا ډک، ځکه هغه نه یوازې
په یو عادي کور کې لویېده بلکې په داسې کورنۍ کې لوی شو چې هلته د دینی علومو سلسله له پلار نیکه او له تربله نیکه پورې روانه وه. نو له همدې امله یې د تعلیم لومړی قدمونه هم د ناظرې قرآن مجید او ابتدایي دینی کتابونو له زده کړې څخه شروع کړل چې دا درسونه یې په ډېر ادب او په مینه سره د خپل والد محترم مولانا عبدالحق رحمه الله او خپل جد امجد شیخ التفسیر مولانا مفتی شهزاده رحمه الله څخه ترلاسه کړل. او دا هغه مبارک استادانو چې د کورنۍ مشران هم او د علم سترې سرچینې هم ګڼلې کېدې. نو د هغه ابتدایي تربیت او محبت ادب او علم دا درې واړه رڼاګانې هغې د دغه ځای نه ترلاسه کړې. وروستو د علمي سفر په دوام کې هغه د دورې صغرا یعنی د موقوف علیه برخه هم د خپل جد امجد څخه ولوستله چې دا هڅه د هغه د علمي پرمختګ د لا قوي کېدو نښه وه. ځکه دلته یې نه یوازې کتابي علم ترلاسه کو بلکې د استاد سره د نږدې تربیت او علمي مجلسونو له لارې یې د فهم او ادراک نوې لارې هم زده کړې. او همدا وخت و چې د هغه د علمي شخصیت لومړنۍ واضح نښې ښکاره کېدې. بیا یې د ابتدایي کتابونو یو څه برخه د دارالعلوم نعمانیې عثمانزی کې هم ولوستله چېرته چې د مختلفو استادانو د لارې د علمي ګامونو پراختیا لا زیاته شوه. په ابتدایي دور کې سره د دې چې د هغه ټوله توجه په دیني علومو باندې وه خو د وخت ضرورت او د پوهې د پراختیا دپاره هغې د عصري علومو سره هم مینه لرله او هڅه یې کوله چې د دواړو لارو یو ځای سفر وکړي. ځکه یې د خپل کلي د نږدې سکول څخه د میټرک امتحان هم په ښه نمبرو باندې پاس کړ او دا مرحله د هغه د تعلیمي سفر یو اهمه نښه وه ځکه چې دلته هغه د عصري تعلیمي نظام اصول هم زده کړل او د خپل علمي شخصیت رڼا یې هم نوره زیاته کړه. له میټرک څخه وروسته هغه د لوړو زده کړو دپاره د پېښور یونیورسټۍ لار باندې روان شو چېرته نه چې هغه په عربۍ ژبه کې ایم او دغه شان په اسلامي مطالعاتو یعنی په ایم اسلامیک سټډي کې هم ګامونه واغستل. خلاصه دا چې د پېښور د دغه پوهنتون نه هغې ایم عربي او ایم اسلامیات ترسره کړل او دا مرحله د هغه د علمي ژوند هغه پړاو چې هلته یې عصري علمي ماحول هم وکته او د دیني علومو سره یې هم خپل تړاو نور هم مضبوط کړ او د علم په مختلفو برخو کې خپله پوهه لا جوړه کړه. وروسته یې د حدیثو په لوړو زده کړو دپاره دارالعلوم حقانیې په لور باندې سفر وکړ چیرته چې د جید او نامتو علماء کرامو د شاګردۍ لاندې د دوره حدیث مبارک کتابونه ولوستل او دا مرحله د هغه د علمي کمال هغه مهم پړاو چې هلته یې د حدیث و علم په جوړه توګه ترلاسه کړ او دا په 1983 کال کې د فراغت سند ترلاسه کړ یعنی په 1983 کې هغې د دوره حدیث نه د فراغت سند ترلاسه کړ او هم په دې وخت کې د وفاق المدارس نه د شهادت العالمیه سند هم ترلاسه کو په ښه نمبرو باندې دغه امتحان سرته ورسو. قدرمنو همدغه وجه وه چې مولانا محمد ادریس صاحب د دغه زمانې نه په طلبو او په علمو کې یو لوړ مقام ترلاسه کړ. مولانا محمد ادریس صاحب د علم په اوږد او مبارک سفر کې د داسې لویو او نامتو علمو له علمي صحبت او تربیت څخه مالامال شوی و چې هر یو د خپل وخت د علم تقوا او تدریس یو درنه او روښانه لار وه. همدا د علمي ماحول برکت و چې مولانا صاحب په شخصیت کې هم جوړتیا وقار او د علم حقیقي روح پیدا شوی و. د هغوی په استادانو کې د ټولو نه لوړ نوم د شیخ الحدیث مولانا عبدالحق رحمه الله راځي چې د دارالعلوم حقانیه کوړه خټک بنیاد هغې خوستې وه او د معاصر دور یو ستر محدث با عمل عالم او د بېشمېره شاګردانو روحاني او علمي لارښود و. د هغه درسونه یوازې کتابي نه و بلکې د عمل اخلاص او د دین د خدمت یوه ژوندۍ نمونه وه او د هغه له علمي فیض څخه د ټولې سیمې علمي نړۍ روښانه شوې وه. همدارنګ د استادانو په نړۍ کې مفتی اعظم حضرت مولانا مفتی محمد فرید رحمه الله نوم د علم فتوا او د دقیق فهم په میدان کې یو ځانګړی مقام لرلو. هغه د فقه بصیرت او شرعي
جورتیا، پوهه، دا یو داسې خزانه وه چې د شاګردانو مختلفې مسلې به هغه دې ته راتلې او دوی به هغه حل کولې او دغه شاګردانو به د دې نه په فقه کې ډېره زیاته زده کړه کوله. د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د استادانو په لړۍ کې یو بله ملغلره مولانا عبدالحق مولانا عبدالحلیم زروبوي رحمه الله همو د خپل وخت یو درون او باوقاره عالمو چې د حدیثو په درس و تدریس کې یو ځانګړی مهارت لرلو. د هغه درسونه به ډېر منظمو، ډېر به ژورو او د شاګردانو د ذهن دپاره به ډېر زیات فایده مند او هغه د علم او عمل یو داسې امتزاج و چې د شاګردانو په زړونو کې د علم مینه لا نوره هم پیدا کړې وه. د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب رحمه الله په استادانو کې او په دغه لړۍ کې یو بل ګل مولانا فضل الهی شاه منصوري رحمه الله و چې هغه د حدیث او دینی علومو په میدان کې یو جلیل القدر شخصیت و چې د هغه له علمي مجلسونو څخه به شاګردان نه یوازې علم بلکې د تقوا، زهد او اخلاص درس هم اخسته او هغه د خپل نرم طبیعت، جوور علم او د شاګردانو سره د شفقت له امله په عوامو او خواصو کې ډېر زیات محبوب استاز ګڼل کېده. د استادانو په دغه سلسله او لړۍ کې د شیخ الحدیث مولانا سمیع الحق رحمه الله نوم د علمي نړۍ یو ډېر دروند او پیژندلی نوم دی. هغه نه یوازې یو لوی محدث او مدرس بلکې د دین د خدمت په نړیوالې سطح یو فعال او اثر لرونکی شخصیت هم. د استادانو په دغه لړۍ کې مولانا عبدالحلیم کوهستاني رحمه الله هم د خپلو علمي، تدریسي او تربیتي خدماتو له امله یو ډېر دروند او باوقاره عالم چې د هغه درسونه به د شاګردانو دپاره د علمي فهم ترڅنګ د اخلاقو او د دین د حقیقي روح د زده کړې یوه ښه سرچینه وه. په مجموعي ډول ویل کېږي چې مولانا محمد ادریس صاحب د داسې عظیم او جلیل القدر علماو شاګرد پاتې شوی دی چې هر یو یې د خپل وخت د علم او تقوا ستوری او همدا استادان د دې مبارکه لړۍ وه چې د دې په علمي شخصیت باندې اثر کړی. همدغه برکت و چې د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب علمي وقار او دغه شان د هغې تدریسي مهارت او د دین په اړه د هغې هغه جذبه ډېره زیاته مضبوطه وه. محترمو، مولانا محمد ادریس صاحب دیني علوم زده کړل او د هغې د فراغت څخه وروستو خپل علمي او تدریسي ژوند د دارالعلوم نعمانیې څخه شروع کړ، چېرته چې هغه د تدریس په میدان کې د خپل علمي صلاحیت، ښکلي اخلاقو او د درس د بیان له وجې ډېر زر په مختلفو طالب علمانو شاګردانو کې ځانګړی مقام پیدا کړ او هملته یې ابتدایي دینی کتابونه پړاوول او خلکو ته ښودل شروع کړل، تر دې چې د ابتدا نه واله تر د دوره صغرا پورې مختلف کتابونه ډېر په تسلسل، صبر او علمي جوړتیا سره تدریس کول چې له همدې ځایه د هغه د تدریس سفر په عملي ډول مضبوط او پراخ شو. دا په کال 1996 کې دارالعلوم نعمانیه کې د هغه علمي مقام نور هم لوړ شو کله چې د دوره حدیث په درجو کې د صحیح البخاري جلد ثانی، جامع الترمذي جلد اول او د طحاوي شریف درس و تدریس شروع او دا هغه پړاو چې د هغه درسونه یوازې د کتاب لوستلو پورې محدود نه و بلکې د حدیثو د دقیق فهم، تشریح او د شاګردانو د ذهني او علمي پرمختګ یو جوور علمي مجلس جوړ شوی چې شاګردان به پکې د لرې لرې سیمو نه راتلل او دغلته به زده کړې کولې. وروسته د علماو د ځانګړې غوښتنې او د هغه د علمي وقار په اساس په 1999 کې هغه د دارالعلوم اسلامیه تنګي 400 ته تشریف یوړ، چېرته چې د شیخ الحدیث په حیثیت باندې خپل علمي او تدریسي خدمات ترسره کړل او هلته یې د دوره حدیث ټول اهم کتابونه په خپله تدریس کول په داسې انداز کې چې یو وخت به دې 300 شاګردانو ته لګیا او درس به یې کو او همدا سلسله تر د اوږدې مودې پورې ډېر په نظم، ډېر په برکت او ډېر په علمي وقار سره روانه وه چې د سیمې علمي فضا یې لا نوره هم روښانه کړې وه. د همدې علمي خدماتو په دوام کې د علاقې د مشرانو او د معززینو یو جرګه د جامع عبدالله ابن مسعود ترنګزو ته راله او له مولانا صاحب څخه د تدریس دپاره ځانګړې غوښتنه وکړه چې په نتیجه کې هغه هلته تشریف یوړ او په دغه جامعه کې
نه یوازې صحیح البخاري او جامع الترمذي تدریس کړل بلکې د موطا امام مالک او د موطا امام محمد درسونه هم په ډیر علمي او دقیق او جوهر فهم انداز سره وړاندې کول چې شاګردانو ته د حدیث او د مختلفو مکتبونو فهم لا نور هم واضح او منظم کړ. په 2014 میلادي کال کې بیا د دارالعلوم نعمانیه محتمم مفتی حسن جان صاحب او نور علماء کرامو د شدید اصرار او غوښتنې په اساس هغه بیا دغه علمی مرکز ته تشریف راوړو او هلته یو ځل بیا د دوره حدیث تدریس ته دوام ورکړ چېرته چې هغه د صحیح البخاري جامع الترمذي او موطا امام مالک درسونه په ډیر برکت تسلسل او علمی جوړتیا سره وړاندې کول او وروسته کله چې د همدغه جامعې شیخ الحدیث مولانا فقیر محمد صاحب افغانستان ته د تګ له امله تشریف یوړو نو د صحیح مسلم تدریس هم د مولانا صاحب په ذمه باندې وسپارل شو چې دا د هغه د علمي اعتماد او لوړ مقام څرګندونه وه. په دارالعلوم نعمانیه کې د هغه درسونه دومره فراخ او منظم و چې هر کال د دوره حدیث په مجلس کې شاوخوا 1590 تر 2000 پورې شاګردانو به ګډون کوو چې له مختلفو سیمو به راتلل او دا لوی شمیر د دې خبرې ثبوت و چې مولانا محمد ادریس صاحب یو لوړ علمی مقام او تدریس انداز او د حدیثو په فهم کې د هغه جوړتیا د خلکو په زړونو کې ځانګړی ځای جوړ کړی او د هغه درسونه یوازې درس نه بلکې د علم روحانیت او تربیت یوه ژوندۍ مدرسه وه. دارالعلوم حقانیه کوړه خټک کې د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د تدریس سفر هغه وخت شروع شو کله چې د دې عظیم علمی مرکز د جلیل القدر شیخ الحدیث مولانا ډاکټر شیر علي شاه رحمه الله د وفات له امله علمی خلا پیدا شوه او د همدې خلا د پوره کولو دپاره د دارالعلوم حقانیه محتمم او د وخت لوی عالم شیخ الحدیث مولانا سمیع الحق رحمه الله مولانا صاحب ته په ډېر اصرار او درناوي سره د تدریس بلنه ورکړه ځکه هغه پوهېده چې د حدیثو د درس دپاره داسې شخصیت ته ضرورت دی چې هغه علم هم لري وقار هم لري او د تدریس روح هم ورسره ژوندی پاتې شي. خو د فاصلې د زیاتوالي او د ځینې شخصي مجبورو له امله شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په لومړي سر کې معذرت وکړه ځکه چې هغه ته دا کار اسان نه ښکارېده چې له خپلې اوسني ماحول څخه یو بل لوی علمي مرکز ته هغه انتقال شي. خو د مولانا سمیع الحق رحمه الله د علمي محبت او د ټینګ اصرار له امله دا معذرت قبول نشو او خبره تر دې مرحلې ورسېده چې مولانا شیخ الحدیث محمد ادریس صاحب د استخارې اراده وکړه ځکه هغه به هر یو مهم کار د رب کائنات سره له مشورې او د هدایت څخه ترسره کو. مولانا صاحب خپله د دې استخارې او د دغه درس و تدریس او په دارالعلوم حقانیه کې د قدم ایښستو واقعه څه داسې بیانوي چې فرمایي ما د دارالعلوم حقانیه کې د درس دپاره استخاره وکړه او په دغه شپه ما یو ډیر عجیبه او روحانی خوب ولیده. ما ویل چې د حدیث امام حضرت امام بخاری رحمه الله د دارالعلوم حقانیه په لور تشریف راوړی دی او هلته د وخت لوی مشران او اکابرین موجود دي چې په هغې کې د دارالعلوم بنیاد ایښودونکي مولانا عبدالحق رحمه الله او نور مشران هم حاضر او کله چې امام بخاری رحمه الله غزې ته ورسېده نو په خپل مبارک لاس کې د صحیح بخاری نسخې طرف ته اشاره وکړه هغه نسخه یې راواغشته او هغه نسخه یې ماته وسپارله. دا خوب یوازې یو عام خوب نه بلکې د مولانا شیخ الحدیث محمد ادریس رحمه الله په زړه کې یې داسې یو سکون او اطمینان پیدا که لکه چې د فیصلې دروازه ورته پرانیستلې شوه او د همدې روحاني اشارې نه وروسته کله چې هغه د خوبه راویښ شو نو په زړه کې یو عجیب آرام یقین او د رب العالمین د لوري د هدایت احساس پیدا شو چې دا یوازې یو بلنه نه وه بلکې د رب کائنات یو انتخاب و. له همدې روحاني اطمینان وروستو سره له دې چې لارې اوږدې وې مشکلات زیات سفر سخت خو بیا هم شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دارالعلوم حقانیه کې د تدریس فیصله وکړه او دا یې د خپل علمي ژوند یو مهم او تاریخي پړاو وګرځو چېرته چې هغه د احادیثو تدریس په میدان کې د خپل علم وقار او بصیرت داسې ننداره وړاندې کړه چې شاګردان یې تر نن ورځې پورې د هغه د درسونو یادونه او درناوي او محبت یاد ساتي. مولانا محمد ادریس صاحب د علم سره سره د روحانیت او تصوف په میدان کې هم یو ځانګړی مقام لرلو ځکه د هغې د ژوند
سفر یوازې کتابي علم پورې محدود نه و، بلکې د زړه د صفایې، د نفس د تزکیې او د رب العالمین د قرب د حاصلولو یو ښکلی او جور سفر هم چې بنیاد له هماغه کورنۍ علمي او روحاني ماحولو په کم کې چې دی سترګې غړولې وي. د تصوف په ابتدایي مرحله کې مولانا شیخ ادریس صاحب د خپل جد امجد حضرت مولانا مفتی شاهزاده رحمه الله په مبارک لاس باندې په سلسله قادریه کې بیعت وکړ، او دا هغه روحاني تړاو و چې د دې له وجې د هغې په زړه کې اصلاح او د رب کائنات د ذکر لاره کولو شو. همدغه نسبت له برکته د هغې په شخصیت کې نرمي پیدا شوه، اخلاص او د دین خدمت هغه ځانګړې جذبه لا نوره هم زیاته شوه. د دې روحاني سفر په دوام کې هغې ته د خلافت شرف هم ورکړی شو چې دا د اعتماد، روحاني پختګي او د سلوک په میدان کې د یوې لوړې درجې نښه ده. وروسته د خپل جد امجد د وفات نه د روحاني سلسلې د تسلسل او د تزکیې د لړۍ د دوام دپاره مولانا صاحب د حضرت مولانا محمد فرید رحمه الله سره د سلسله نقشبندیه بیعت هم وکړه، چېرته چې هغې ته د ذکر، مراقبې او د باطني اصلاح په لار کې ځانګړې توجه ورکړې شوه. او مفتی صاحب رحمه الله هغې ته په دې سلسله کې د خلافت ویړیاړ هم وروبخه چې دا د هغې د روحاني مقام یو بله روښانه نښه وه. د دې سره سره د روحانیت په میدان کې یو بل وی او معزز شخصیت حضرت مولانا عبدالسلام چې د پیر سباق باباجي په نوم باندې پیژندل کېده، مولانا صاحب ته د سلاسل اربعو په لړۍ کې اعزازي خلافت هم ورکړی چې دا یوازې یو رسمي لقب نه، بلکې د هغې د روحاني شخصیت، اخلاص او د خلکو د اصلاح په لار کې د اعتماد یو ښکاره نښه وه. په مجموعي ډول د مولانا محمد ادریس صاحب د تصوف او سلوک سفر دا څرګندوي چې هغې یوازې یو ظاهري عالم نه، بلکې د باطن د صفایې، د زړه د اصلاح او د رب کائنات د قرب هغه لار هم اختیار کړې وه چې د حقیقي علم او حقیقي انسانیت روح پکې انغښتې شوي وي. او همدې روحاني نسبتونو د هغې شخصیت نور هم دروند که، نوره نرمي یې پکې هم پیدا کړه او د خلکو دپاره د محبت او د هدایت سرچینه ګرځولې وه. مولانا محمد ادریس صاحب یوازې د مدرسې او درس تر حده پورې محدود شخصیت نه و، بلکې د ټولنې په عملی ژوند، د خلکو په درد او د هیواد په سیاسي میدان کې هم یو فعال او باوقاره او اثر لرونکي کردار لرلو. ځکه هغې ته دا احساس و چې د دین علم یوازې د کتابونو دپاره نه، بلکې د ټولنې د اصلاح او د خلکو د حقونو د دفاع او د عدل د قیام دپاره هم باید عملی میدان ته ښکته شي. او همدا وجه وه چې هغې د علم ترڅنګ د سیاست په ډګر باندې هم خپل واضح او قوي حضور وساته. د سیاسي وابستګۍ په لحاظ مولانا صاحب د ملک د یوې مشهورې دینی سیاسي پارټۍ جمعیت علما اسلام سره د زړه نه وابسته پاتې، او دوی یوازې یو رسمي غړی نه و، بلکې د دې جماعت د فکري، علمي او عملی سیاست برخه هم و. ځکه هغې باور لرلو چې د دین د نفاذ او د ټولنې د اصلاح دپاره منظم سیاسی جدوجهد هم ضروری دی. نو له همدې عمله یې د جماعتي سیاست ترڅنګ په عملی عوامي سیاست کې هم فعال رول ادا کړ. په 2002 میلادي کال کې مولانا صاحب د تنگي د صوبایي حلقې چې هغه وخت کې په PK20 باندې بللې کېده څخه د انتخاباتو میدان ته ورودانګل، او د خلکو د فراخ اعتماد سره د صوبایي اسمبلۍ غړی وټاکل شو چې دا یوازې د یو څوکۍ ترلاسه کول نه و، بلکې د خلکو د باور، محبت او د هغوی د اوږدې مودې اعتماد نتیجه وه. ځکه خلک پوهېدل چې دا هغه شخصیت دی چې یوازې خبرې نه کوي، بلکې د عمل میدان کې هم ولاړ وي. د صوبایي اسمبلۍ په فلور باندې مولانا شیخ الحدیث محمد ادریس صاحب رحمه الله د یو باوقار او د دینی اصولو پابند استازي په توګه خپل کردار ترسره کړ، او هلته یې د خلکو د حقوقو، د شریعت د اصولو او د عدل نظام د راوستو دپاره خپل غږ پورته کړ، او د مختلفو مهمو موضوعاتو په اړه یې جرأت، بصیرت او د دینی موقف له مخې خبرې وکړي چې د هغې فایده په هغه وخت کې دغه عوامو ته شوې وه. د هغې د سیاسي خدماتو یو ډېر مهم او تاریخي اړخ دا هم و چې هغه د نفاذ شریعت کونسل فعال غړی ګرځولی شوی، او د همدې پلیټفارم د لارې د شریعت د عملي کولو او د اسلامي قوانینو د نفاذ او ټولنې د اصلاح دپاره یو منظم کوشش او هڅې هم کړې وې.
او په ځانګړي ډول د شریعت بل حسبه اکټ په جوړولو او په وړاندې کولو کې ډیر مهم او واضحه اثر لرلو. دا کارونه د هغې فکري جرت او د هغې دینی غیرت او د هغې عملي سیاست ښکاره ثبوت دی. په مجموعي ډول ویل کیږي چې د مولانا محمد ادریس صاحب د سیاست په ډګر کې یوازې یو سیاستدان نه و، بلکې د دین اصولو او خدمت یو داسې استازی و چې د سیاست هر قدم یې د عبادت، اصلاح او د خلکو د خیر لپاره اخیست. او همدا وجه و چې د هغه سیاسي شخصیت د علمي وقار سره یو ځای د خلکو په زړونو کې ځانګړی مقام پیدا کړی چې اثر یې تر نن ورځې پورې هم محسوسي. ویل کیږي چې د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس رحمه الله د هیواد له لوی مذهبي او سیاسي مشر مولانا فضل الرحمن سره ډیر نږدې تعلق او دا د هغوی د مینې نښه وه، ځکه چې د دې غم په وخت کې چې دی د دغه فاني دنیا څخه رحلت فرمایه، هغې په دغه غم کې د مولانا شیخ الحدیث محمد ادریس رحمه الله د بچو سره او د خاندان سره شریکو. د تعزیت د پاره راغلل او د شیخ صاحب د کورنۍ سره داسې مینه او محبت وساته چې د هغې له تسلي ورکړه، لکه د خپل پلار په شان پې وخوږېده او د هغې په سر باندې د تسلی او د شفقت لاس کېښوسته او دې سره سره هغې ته ډېرې د حوصلې خبرې هم وکړي. قدرمنو، موږ د رب العالمین نه دغه دعا کوو چې د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس رحمه الله علم او اثر د هغې په کورنۍ او شاګردانو باندې ژوندی پاتې شي او د هغې خدمتونه دې داسې روان وساتي چې د خلکو لپاره د سمې لارې سبب شي او د هغې ژوند دې زموږ ټولو دپاره د دنیا او د آخرت د کامیابۍ سبب شي. ډېر په غم او په خفګان ستاسو لخوا په هماغه زوړ یو شعر باندې به اجازه اخلم چې خدای دې هسې تنها نه که څوک په غم کې، خدای دې هسې تنها نه که څوک په غم کې، لکه زه د یار په غم کې چې تنها یم.